نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. زما پختو زما سرمندا، زما پختو زما سرمندا، دا نور جبی د لباس پشانتی دینا. خاغلی مشران، استازان، همزول و کشران، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن چې ما ته په کومه موضوع باندې تاسو ټولو ته د خبرې کولو موقع راکړی شوې ده، د هغې سرخط دی مورنۍ ژبه. د غونډې مشره، تر کومې نه چې انسان لیک لوست زده کړی دی، د هغه وخت نه تر نن پورې د مورنۍ ژبې د اهمیت نه انکار قطر نشي کېدی. د پخوانۍ زمانې نه واخله تر د اوسه پورې چې کوم قومونو د ټولو نه ښه ترقي کړې ده، د هغوی په ژبو او په مخصوصه توګه باندې په خپله مورنۍ ژبه باندې پوهه لرله. که چېرې په تاریخ باندې نظر واچو، نو په دنیا کې تر ټولو مهذبه معاشره د هغه خلکو ده چې څوک په مورنۍ ژبه ښه پوهه لري، او دا مهذبه معاشره د یو قوم دپاره د ترقۍ سبب جوړېږي. د مورنۍ ژبې د اهمیت اندازه مونږه د قرآن پاک د دې آیات نه لګولی شو په کومه کې چې الله تعالی فرمایي چې دا قرآن ما تاسو ته ستاسو په ژبه عربۍ کې نازل کړی، د دې لپاره چې تاسو په دې ښه پوه شئ. د دې حکم په تعمیل کې به پیغمبر باقاعده صحابه کرامو ته دا امر کاوه چې تاسو د هر قوم ژبه زده کړئ چې دوی د خپل پیغام په اسانه سره ورسوه. د دې باره کې پیغمبر یو صحابي ته حکم وکړو چې ته سریانی ژبه زده کړه، ځکه چې ته به مونږ لا د یو ترجمان په حیث باندې کار کوې. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نسب باندې د هر قوم د مورنو ژبو اهمیت و، ځکه چې په آخرۍ خطبه کې هغه فرمایلی دي چې عربي ته په جمعي باندې هېڅ برتري نه ده حاصل، اصل برتري صرف په تقوا باندې ده. د دې نه دا خبره څرګنده ده چې قرآن پاک په عربۍ ژبه کې دی، خو بیا هم د نورو ژبو ویلو والا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نسب باندې د احترام وړ دی. په دنیا کې نن په سونو ژبې ویلی کېږي چې دا ټولې مورنۍ ژبې دي، په دې کې یوه هم داسې ژبه نشته چې هغې ته پلارنۍ ژبه ویلی کېږي. مشره، هغه متل دی چې د چاړه په ژبه مور هم پوهېږي، چې د چاړه په ژبه مور هم پوهېږي. دا خو ټولو ته ښه پته ده چې د ټولو نه نږدې رشته د مور او بچي وي، ځکه چې د پلار په نسبت مور په بچو ډېر اثر لري. د دې وجه هم دا ده چې د بچو زیات وخت د مور په پاملرنه کې وي، ځکه هغه شاعر وایي زما په درد ما سره سمه جاړي، زما په درد ما سره سمه جاړي، دا یو عادت زما د مور ښه نه دی. مورنۍ ژبه د مور حیث لري، مور خوږه او مهربانه وي، همدارنګه مورنۍ ژبه هم خوږه وي. په مورنۍ ژبه کې انسان ښه زده کړه کوي او په دنیا کې اوچت مقام ته رسي. هغه قومونه د دنیا د نقشې نه ورکېږي څوک چې خپل پیژندګلو هېروي. د لفظیاتو او د تعلیم پوهانو په نسب تعلیم په مورنو ژبو کې پکار دی، او دا د ماشومانو بنیادي حق هم دی. خو د بده مرغه پښتون قوم د څو صدو نه د سامراجي او استعماري قوتونو د اثر لاندې دی، او مزید په شاره باندې د دې اصل وجه د خپل مورنۍ ژبې تاریخ او د کلتور نه لرې والی دی. پښتون قوم د خپل مورنۍ ژبې سره لا تر اوسه قدر نه دی پیژندلی. زمونږ د سکولونو په نصاب کې پښتو د لازمي مضمون په توګه شاملول پکار دي. له همدې امله د تعلیمي څانګې چارواکو او حکومت ته په دې مسله غور کول پکار دي. د دې نه علاوه د پښتو ژبې د فروغ دپاره د ادبي ټولنو کردار مهم دی. زه خپل تقریر په دې شعرونو سره سرته رسول غواړم. وایي بله ژبه زده کول که لوی کمال دی، بله ژبه زده کول که لوی کمال دی، خپله ژبه هېرول بې کمالي ده. او بل شاعر وایي چې که پښتو دې پښتو نه کړه نو ورکېږي، که پښتو دې پښتو نه کړه نو ورکېږي، که په سل ژبو بویا او سنا خواني ستا له ژبې نورې ژبې مخته لاړې، ستا له ژبې نورې ژبې مخته لاړې، ټول په مخ ځي تپشاب دې روان دي.